السلام علیکم خوګو کتونکو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې موږ یو پروګرام کو اکپ اپ ټی نو د هغه دا دویم سیشن الحمدلله روان دی په نننۍ ورځ باندې چې زمونږ کم ګیسټ دی هغه شاکر الله صاحب دی چې هغه اونر دی او ډایریکټر دی د اویسینا ماډل سکول اند کالج درګۍ هغه راغلی دی او د هغه سو خپل سو سوالات دی موږ په هغه باندې ډسکشن کوو شاکر الله صاحب السلام علیکم ورحمت الله ډیره مننه تاسو د دوه لری نه راغلی دوه تکلیف هم کړی دی او خدای پاک تاسو خوشاله کی او تاسو چې سو سوال وي تاسو به هغه کې انشاء الله پای باندې موږ ناظرینو سره خبرې کوو او تاسو هم ډسکشن کوو ثانک یو ویری مچ ثانک یو زما نوم شاکر الله دی د ایبیسینا ماډل سکول اینڈ کالج د ډایریکټر کار کوم تاسو زما تعریف وکړه زموږ دې کې زموږ سره مور دین 2300 سټوډنټس کار کوي مونږ د دې ادارې د مخ په وړاندې تلو لپاره د دې ویژن تر رسیدو لپاره د ادارې مخ په وړاندې چې دا ویژن چې کوم دا اچیو شي په دې کې مونږ کله ناکله دومره مصروفه شو چې د ناوخته پورې پکې شو ستړي او مطالعه کوو دا تیاری کوو بیا مونږ ته د کور دپاره ټیم میلاو نه شي او کور ته لیټ راشو بیا د کور مسلې یا د شدارو مسلې ته پیدا شي په داسې وخت کې مونږ څه کول پکار چې دا مسلې ته داخل شي ډیره مننه خدای پاکم خوشاله کا ناظرینو دا د یو عامه مسله ده چې کله کله انسان د ادارې د وجې نه یا صحت بیلی یا د ادارې د وجې نه خپل فیملی سفر کی یا د ادارې د وجې نه خپل خو خواږه دوستان او داسې د ویژنری دوستان هغه د هغه نه پاتې شي هغه کې لګیا دا یو کامن پرابلم دی زمونږ په سوسایټي کې هم دی په نورو سوسایټیز کې هم دا ایگزیسټ کوي نو شاکر الله صاحب د دې یو ډېر اسان حل دی لومبه خدا پکار دی چې انسان ځان له یو ویژن جوړ کړي هغه ته مونږ وایو سټریټیجیک ویژن او دا ساده تعریف مونږ داسې کوو چې ا کلیئر پکچر اف د فیوچر دیٹ وی وانټ ټو سی د مستقبل هغه واضحه تصویر چې هغه مونږ لیدل غواړو نو تاسو د خپل اداره کم ځای کې لیدل غواړئ د دې ویژن به جوړ کړئ یعنی را روان 50 کالو کې دا تاسو کم ځای کې لیدل غواړئ د دینه کالج نه یونیورسيټي جوړول غواړئ د هغه کیمپسز به وي د بسونه خوريږي لومبي خو هغه ویژن جوړول دي دویم د هغه ویژن جوړول نه رستو بیا تاسو ډیفرنٹ رولز دي لکه دغه ځای کې تاسو اونر او ډایریکټر د تاسو یو رول شو تاسو پلار هم یې نو د پلار دا هم یو رول لے تاسو به د چارور یې نو د رور هم یو رول لے او تاسو به هسبند هم یې نو تاسو دا هم یو رول لے پدې د وړې روخان دلخه او نو دغه شانتي دا هم تاسو یو رول لے گوانډي هم یو رول لے زوی هم یو رول لے نو دا مختلف رولز مې مونږه په هغه ویژن کې ډیفاین کو چې زه خو اونر او ډایریکټر هم د سکول کالج او د یونیورسيټي جوړ شما خدا سے نہ چیز ما گراپ او رول بینگ اے ہسبینڈ بینگ اے سن یا بینگ اے نائبر اغلان دے راشی نو دا اغا ویژن کی بیا دا مونگا ڈیفائن کو چی تاسو دا بینگ اے ڈیریکٹر چی تاسو سونا ٹیم دیل ورکوے نو دا سے خونہ دا چی ایٹ دا کاسٹ آف یور فیملی چی تاسو فیملی پہ سفر کی گی نو کو اغا سفر کی گی نو تاسو با دینا ٹیم لک کموے اغا با فیملی لورکوے نو تاسو فیملی بنا سفر کی گی نو دا سی سونا الگ کی دی شی چی تاسو دا رولز ڈیفائن شی یو خبرہ دویم په دې ویژن کې مونږه 5 ډایمنشنز دا انډیویډوال هغه هم ډیفاین کوو هغه 5 ډایمنشن داري چې تاسو به خپل ځان ته هم سوچ کوئ چې انټلیکچولي هم تاسو ځان ډیولپ کړئ او دغه شانتي فاینانشلی هم تاسو ځان ډیولپ کړئ او سپیریچولي هم ځان ډیولپ کړئ او فزیکلی هم ځان ډیولپ کړئ او سوشلی هم ځان ډیولپ کړئ نو کو اسې د ادارې د وجې نه تاسو د 5 ډایمنشنز کې کم یوم سفر کیږي نو زما خیال دا دی چې یو وخت به داسې راشي چې تاسو اداره خو به اسمان سره خبرې کوي خو کېدی شي تاسو صحت خراب شي کېدی شي تاسو فیملی خراب شي او تاسو به په عام معاشره کې دا کتلی وي چې کله کله د خپل جاب د وجې نه او کله کله پارت ټایم جاب یا ډبل جاب د وجې نه انسان فیملی خراب شي نو هغه پیسې خو راشي خو فیملی او هیلث د هغه لاړ شي نو زمونږ ته پکار دی چې خپل ویژن جوړ کو او د هغه ویژن لاندې چې کوم رولز دي هغه ډیفاین کو او بیا په هغه کې چې کوم 5 ډایمنشنز دي هغه کلیئر کو او کور کو ان شاء الله لازم بیا زمونږ په لایف کې بیلنس به وي او سموت به زمونږ ټول سیزن ان شاء الله روان وي ثانک یو دا زه د خپل ادارې لپاره ویژن جوړ کوم په ځمانه مې کار وکړم ما د 5 ډایمنشن کې کار وکړم چې انټلیکچولي فزیکلی سوشلی فاینانشلی سپیریچولی زه ډیولپ شوم او زما رول په اداره کې د ډایرکټر دی خو بیا هم ما ته د
فادر او د ډایریکټر د څنګه مینج کول دي صحیح دا څه کار دی جی چې کلم د انسان په غاخ دړ شي نو کو تاسو کې خیال کړئ نو هغه د غاخونو ډاکټر لزی او بیا تاسو کې چیرې دی په دې منګوره کې د غاخونو خ ډاکټر کم یو دی نو هغه لزی دا څه نه کوي چې د زړونو ډاکټر للاړ شي نو دقه شانتي د هر یو فیلډ الله رب العزت په دې دنیا کې خپل خپل کسان پیدا کړي چې د هغې په دې باندې سپیشلټي وي او په دې باندې کار کوي په دې خیبر پښتونخوا کې الحمدلله اوس ریسنټلی ما یو کال ټریننګ وکړو هغې نه رالم نو سوات یونیورسټي ماته انوسی میلو شوله او په هغې باندې مونږ الحمدلله کار کوو نو دا مونږ دویم ورکشاپونو په هغې کې مونږ هم دا ښایو چې تاسو به ویژن څنګه جوړوئ او په هغې ویژن لاندې به تاسو بیا خپل رول څنګه جوړوئ او هغه رول کې به فایو ډایمنشن څنګه جوړوئ نو هغې ته مونږ وایو سټریټیجک ویژن ورکشاپ هغه ویژن ورکشاپ لا کلم کو تاسو سره ټایم وي تاسو بیا راشئ یا تاسو خپل امپلایز هم رالیږلی شئ تاسو خپل هم راتللی شئ چې تاسو راشئ نو تاسو مونږ بیا په ډیټیل کې هغه ووایو چې دې کې کم کم ایلیمنٹس دي امپورټنټ چې تاسو ښه پلار څنګه جوړېدی شئ او ښه خاوند څنګه جوړېدی شئ او ښه زوی څنګه جوړېدی شئ سره سره د دې چې ستاسو اداره پہ هم نه سفر کیږي او اداره هم ښه روانه وي نو تاسو نو بیا مونږ څه پوښتنې کوو او د هغې پوښتنو تاسو مونږ ته جوابونه راکوئ د هغې جوابونو په بنیاد باندې به مونږ تاسو ته بیا هغه سیزونه ښایو نو چونکې دا ټاک خو ډېر مختصر دی نو زه به ناظرینو ته هم دا ووایم او تاسو ته هم زه دا وایم چې هغه سټریټیجک ویژن ورکشاپ زمونږ په هر میاشت کې کیږي کلم تاسو سره ټایم فارغ وي تاسو هغې کې رجسٹریشن خپل طریقې کار دی رجسٹریشن اوکے او انشاءاللہ په دې باندې به انشاءاللہ تفصیلی گفتگو مونږ هغه کوو خو چونکې دا پروگرام خو د چیو پروگرام دی نو زه هم چی به مو سره انجوائے کو او سره سره به دا پروگرام چې کم دی نو هم به جاری وي نو شکر اللہ صاحب دا کومه مسله چې نن تاسو ته دا زما دا خیال لري چې دا هر یو دا ادارې کو اونر وي او کو امپلای وي هغه سره دا مسله نن سبا شته دی نو تاسو به وارخطا کیږئ نه زه دلته په سوات کې اویلیبل یم او کلم چې انشاءالله لازم تاسو ریټم تاسو دلته راتلی شئ او تاسو داسې هم کولی شئ که تاسو تکلیف وي تاسو امپلایز زیات وي تاسو مونږ ته هلته هم انویټیشن راکولی شئ مونږ به در شو انشاءالله لازم او تفصیلی به تاسو په دې سیزنو باندې ډسکشن وکړو چې څه پرابلمز وي هغه آیډینټیفای شي او تاسو به انشاءالله دې حل وخایو یو جهان مننه تھینک یو ویری مچ جزاک اللہ ناظرین تھینک یو ویری مچ السلام علیکم و رحمۃ اللہ